هیدر مومن هسپتال با یاد ساتي ځکه چې دا مونږ له ډیر خولي ریزلت راکې او زموږ بیماری ختمه جی السلام علیکم زموږ سره چې د دې وخت کې فریال موجود دی فریال زموږ د هیدر مومن هسپتال نه ټریټمنټ کړی دی ځان سره یې گفت هم راوړی دی نه پوهېږم چې دا گفت ولې راوړی دی او آیا څه چلو دې لپاره راغلی وو څه دپاره راغلی وو خصوصا فریال السلام علیکم وعلیکم السلام حیدر بھائی ټول نه پہلا هو ستاسو شکریا ادا کوم چې تاسو موږ له دومره خپل علاج کو زما د سکن ټول مسلې ختم شوې څنګه دا گفت په کوم وجوهات باندې موږ له تاسو راوړل دي حیدر بھائی دا زما سکن مسله ختم شوه نو ما د خپل خوشاله نه تاسو له راوړې زه ډیره زیاته خوشاله نه دا گفت ما د خپل خوشاله نه تاسو له راوړل څه چلو فریال د خلکو ته لګوي مخ باندې سم مسله زما پسکین ما تیر سریو د ډیر وخت نه 3-4 سال پہلا ډیر زیات تیر سریو ز ډیر زیات پریشان شوم بیا ما ستاسو پروګرام ورېدو بس بیا ز امي میزان سره کړ او رالم هو چې ما دې زنه علاج کو زما سکیل کل سپا شو بالکل اړو لګی نه چې زما پسکین باندې تیر سریو زیات تر خلک دې شوی چې تیر سرو د پار سم میډیسن یا سکریم وغیرہ استعمال کی تیر سری خو لاړم شل کار زی لاړ شو خو هغه داغ پاتې کیږي آیا سکین باندې دوست داغ پاتې ده کنه نه پاتې نه جی بالکل زما سکین بالکل صفا دي دا سینه لګی چې زما پسکین باندې پیر تیر سری دا صفا شوی نه اوس خوشاله کنه خوشاله جی ډیر زیات خوشاله ما تاسو ټول سټاف ز ډیر زیات شکریا ادا کوم او درو توي چې څنګه چاته پیغام بیا ورکړو زموږ د هیدر محمد هسپتال چې کوم علاج تا وکړلو مخ ته صفا شو به نور چاته ویلی دي جی بالکل زموږ په فیملی کې چې چا پسکین تیر سری ز ولا پیغام ورکوم چې ځان له بیلډونا ګولډ بیلډونا کلینیک اکنی کریم او بیلډونا هامار پیس واش روړ او زما په شان ځان خکولې کې اوس ته خوشاله یې کنه جی بالکل زه خوشاله او زما ټول خویاندو ته دا میسج دی چې ځان له بیلډونا ګولډ بیلډونا کلینیک اکنی کریم او بیلډونا هامار پیس واش روړ او زما په شان ځان خکولې کې ډېر مننه فریال وځي تاسو ور فریال وځي زما د مخکمه تیر سرو مسله وا مکمله واره شوې ده که تاسو هم د سیمه مسله وي نو تاسو به مونږ نه هیروي او هیدر مومن هسپتال با بالکل هیدر مومن هسپتال با یاد ساتي ځکه چې دا مونږ له ډیر خولي ریزلت راکې او زموږ بیماری ختمه ډیر مننه کوم خوشاله شي.